Maria. ایروین سونه دی؟ چلویشت کیلو نخورایا که؟ نرخه نپشته رو رستاسه ایرانی سونه؟ نو در سخاخلوه خپل دو عمر سر رسام خبری کوا تو کشنی دلاسه سخا پاپر ناخلی ده پرانسیس دلاسه ایروین اخلی وسولی خندانه درځي خندانه درد راځي Ah!
مو بخشه پرنسس اورور مو بخشه ما خو خپل نس ورانی ولای خود خرڅه ولای سم کدی بیا چم وکی نو وام دینه ولا مجی ما ته دوی روز وخت راکه زیدر خرڅوم سلام علیکم وجی اورور دا پرنسس دی هیروین سونه دی څلويشت کیلو ها څلويشت کیلو دونه خو یوازې مورې رانیولی سي زه به د هغه نفر در وښیم پر خرڅه کړه په ماډرن مارکیټ کې نن سبا هر څه پیدا کیږي د مورې نفر هم تاله ته پیدا کولی سي بخشی او ستانه دی پدې تم خبرې څلويشت کیلو په څو دي که ټوله رانیسه نو تر بازار لس پیسه در ځانه در کوم هیروین د کوم ځای دی د پنجاب د پولي سودا کېدلی سي خو د مورې یو نفر دی چې دی ډېر باور په لري چیما هغه پر چا باندې چیما چیرې اوسېږي چیما په خپل کار کې ډېر هوښیار دی هر څوک چې تر پنځه فوټه جګ یې هغه د ته پولیس ښکاري ټول عمر وسله ورسره وي او که چیرې یو پیښه رامنځته سي نو د خلکو په منځ کې هم ټکان کوي ودرېږه ته دلې نږدې اوسېږې ستا نوم څه شی دی زه نه ستا سره خبرې کوم او بل ته څوک یې چې نوم در وښیم چیما و بخشی سایه بازه پا داغه سیما که و سیجم که نمانی نو داغه ایده کورش میره با دار کم زنگو روه زمور دا کورش میره ده دواش پاش و یو سپر دره سلو ریو پینزه ای لاش میره جی بل چاته ورکه تر ترافیکی شاریه چرس بی قلطی در سخه وس با و سایه بازه ما نمه چیز ماسه قلطی سوی ده زباش تر ترافیکی شاریه نوی چرس بی خوب یاد آسی نکوام سایه با چین جلی در سایه دنو نمیتو اوه سایه با نمیتو بین چیش دی پرموش بندی نوخته دی
صاحب درته مو ول چې غلطي وسو پریم او وای څنګه دې فرېژدم صاحب زه به خپل ملګری کوړته ورسوم بیرته راځم ما ځین نیم ساعت وخت راکړه ښه نو تر هغه وخته زلته ناګي وکم کاغذات را ښکارا کې بیا ولارسه لیسنس خو در ښکارا کې کاغذات شانې ټول د دان دیوال څه دي ډېر درانه دي په جیب کې نسی ګرځولای تاسو قانون ګر سره پیژنې کیا ګوره یار ما به شي سم نکلاسي صاحب زه بیرته راځم لاس واره مې درته وځي بیرته راځم صاحب څه کیسه ده صاحب دې در طرف کې شریعه چیرس و ستانو چې دي صاحب راځه موږ په خوا سره لیدلې دي کومندان نشوردن د جرمونو په څانګه کې وو صاحب زه د استاد لپاره کار کوم زموږ د دفتر په غونډه کې مو سره ولیدل تیر کال په جوګیشوري کې په یاد دي صاحب ستانو چې شي دي مایا ادرس بی 501 سایسدن سای بابا کالونی ختیس ګوري گاو ابل ورځ دینو مو ادرس ولنه راشوي صاحب موټر سیکل یاس نادم نه لري د کوم ځای راغلست د سینما څخه راغلو دستا خورده یا صاحب ملګری مې ده ملګری معنا ملګری معنا ملګری ملګری دا نیمه شپه ده ته د انجلی سره بیا اسناد راوتلې د پولیسو د پوستې څخه د موټر ځغلول دی غوم به معنا موږ تاسو څنګه ملګری وګڼو زما په فکر بیا کلان زه بخښنه غواړم صاحب پروا نه لري دی فریش ده صاحب مننه صاحب درځه دا کاغذان یې په جیب کې د سره ګرځوه نو دا زما غلطي ده لیسنس خو راسره دی خو کاغذات مې د انډیوال کړوه د ټاپو والا څه خبرېږې څه شي خو د یو ژر خریلې عینکې سره قانون تر پښو لاندې کوي ډېر څه ولی موره که تا نن نوی را غلی نو ما با در شام خدره مواد کرسه والای سو یاشه چه کسه ده؟ موره دیو بلچانم در وشوی یاسه با نو بیا دونه دی ولی تلوار وو موږ خو سبا هم سره لیدلی سوای یو نوی جاسوس مې پیدا کړی د څه شي معلومات تر کوي تاسو ته ټوله معلومات تر کوم د ټولو د مخې د اسیتیک انډراید څخه شروع کوم بیا ایل ایس ڈی هیروئین منریکس او د کیټاماین پاړم درته وایم څونه دی مسکال ګرام او کیلو دا کوچنی وزن خو ګر سره ایر کوي بس دا سی وګڼي چې نه ممبئی ته نشي توکي راځي او نه به د ممبئی څخه نشي توکي ځي د مخدره توکو د مخنیوي لپاره دا ډیره اغیزناک لار ده ستاسو او زموږ د ډلې څخه پرته موږ د هیڅ چا سره هم د عملیاتو په اړه معلومات نه شریکوو تایب څوک ټاکلې دي اتول کل سیکر هغه ته د مخدرات توکو استعمال د زړه په درزا ور معلومیږي د هغه ټول یم د سیو کې زیز مر سره په محکمه کې دام رسته کوي چې یو څوک مجرم ثابت کو بل څوک یو نوې اسکار دی مهیش پاندې څنګه دی مهیش ته چې وا فکر یې یو سم کا وبای پتل نسی ور سره غوستلای رچنا ماموریت دی ستاس شبکه نه ده سمج ډیر په شر حساب زوم یو نفر لرم یو څل یو نه دی خو په کوڅو کې دغه شناخت او استخبارات ډېر شې دي کوم لې ساوند شادي چې د سمندر غاړه ده اوس به زوم د اچا ګرمینه کیږي نکشنیانو د پلټونو د پاره ماده است
هلکانو یش د دې عملیاتو مشر دی، تاسو به مستقیما یش ته راپور ورکوئ. زه تا ته څلور مهمې ډلې درښایم. موږ باید دا څلور غټې ډلې ونیسو. ټول کاروبار دغه څلور ډلې پر مخ بیایي. اوله ډله دا سیتیکا ناجای جوړونکی دا کیمیاوي مواد چې جوړوي په دې باندې ستاسو د ادارې خلک خبر دي. دوی د هېڅ یوې ډلې سره هم مخالفت نه لري. د دوی ټولې اړیکې د لارې د موټروانانو سره دي. د غو څخه لږ لږ مواد غلا کوي او لوی قرارداد په پوره کوي. د دې ډلې ځای په کچ کې دی. د ډلې مشر یې کور دی. د ټکهدار نوم یې درمیش. اسیتیک انرجایت کیمیاوي مواد دي چې د منجکس جوړولو او د تریاکو څخه د هیروینو د جلا کولو لپاره استعمالیږي. ګرمیشه زموږ ته نه پکار او نه مستافین زلس لیټره پکار دي. زما کور پکار دي. کم کور صاحب افسوس غلط جواب. صاحب اتلس کیلومتر جلی په بارډر کې او کله دی پانی کور جوړ کاروبار حالت کې صاحب. LST د دې تر ټولو غټه کمپنی په ګوا کې ده. جوړونکي یې، خرڅونکي یې او رانیونکي یې ټوله خارجیان دي. پر دې ټوله کاروبار باندې د اوکراین یوې ډلې قبضه کړې ده. دوی پر بل چا باندې باور نه لري. د دې ډلې د مشر نوم برونو دی. و سامانه دراسته وای و و و یا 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 بیغمو وسه ممبئی ته در ټولو ډیر هیروین د پنجاب د بارډر د خواص راځي. د جلندر په مابس کې د 100 کال کې چې افغاني کچک پر بندي دی. ریاض جټ د انډیا تر بارډر د دکسان هیروین راوي. د افغانستان څخه کوم هیروین هندستان ته راځي. دغه په پیسو د ترګرو سره مرسته کیږي. د بارډر دا غاړي او دا غزه سبا تر ممبئی پورې هیروین په میو رجندر راوړي. دوی په دې کار کې ډیر غشتلې دي. سیاستمداران، ملي امنیت، پولیس د دا ټول سره دید بلاس لري. ستا کار ماځ دونه د پنجاب بارډر ته راورسه. انور ما کسانو ته ورکړ ته د پولیس څخه مکه ده. د ممبئی څخه هیروین څوک وړي؟ کم هیروین صاحب؟ ما دوریکا کرشما صاحب. صاحب ته چی شې صاحب؟ صاحب ولی میما صاحب در توام زه تا ته در شېما چې په می ور جندر چیرې دي. چیرې ځغله صاحب صاحب ما چې کړی دي ها سولن هماچل پردیش. په سولن کې د څو درمل جوړون کمپنی په مینس کې و د مینریکس کمپنی ده. نن سبا ممبئی ته تر ټولو زیات مینریکس د غزه دی یو کمپنی څخه راځي. د دې کمپنی د مشر نوم مهندر سنگ دی. مشهور په مونټي.
وده وده لكم تاك مكوي مكوي تاك مكوي سايبا ممي ولا ممي ولا كورا دن روس تستادو كان بند کماندان صاحب څنګه یاست ستړی مسه مایا پیژنم دې تر اوسه په یاد دي ما غوښتل چې تاسو بخښنه وغواړم صاحب ما درې وارې تاسو سپکاوی وکړ په اصل کې ما دا فکر لامه کوي چې ته دې یو کماندان یې تاسو عملیات به ډېر ښه روانې صاحب ته یو څه بدماشې سي صاحب تاسو د صفت څخه مننه معنا یې وخت یې وخت کله چې تاسو وغواړئ وایسېږي ستاسو په ځیب چې مې درکوي ما نه غوښتل چې وایسېږم بدبختانه وایسېدم هغه خو ما د پایځې په بانه مې ستا نوم تخلص ادرس د هغه مې معلومه وله وه یا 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 صاحب هغه ستا جنګ د سینما و مخته ته پوهېږې یو څه راڅه غلط شوې هغه مخدره مواد خرڅول زه خبره یم معنا ما وروسته دا فکر وکړ چې هغه به یو غلطي کړي او دا هم درته وایم چې یو کماندان په جیب کې پایزیبونه نه ګرځي نو راڅخه بیا غواړه څه شي تا بخښنه غوښتله نه دې وغوښتل زه بخښنه غواړم زه خو ډېره ډېره بخښنه غواړم ستاسو بخښنه ومنل سوه تاسو دلته څه کوئ زموږ د ښوونځي کوچنیان په مراسمو کې نڅا او تمثیل کوي په ژوند کې زما د دوو شانو څخه بیریږم د نڅا او تمثیل څخه خو دا کوچنیان دواړه یو ځای کوي ډېر زړور دي د خدای په امان په مخه دې شه ولي یا چې غوکې نن دې سپین کالي او سپین پرتوګ نه دي اغوستي ولي صاحب او وای خو نن جنازه ده اروین د ټولو ډلو خانه اور خراب کړه یاشا د اروین ډیر باوري جاسوس نه وخته د اروین په اړه چې د استخبارات سره یو څه معلومات و هغه زه حیران کړم اروین خپل کچ اکبر نه و هغه په اندرا پردیش کې د پروګرامو انجینر و زیاتره د هیواد د باندې اوسېدی په امریکا سنگاپور او دوبۍ کې ستړي مسي ستړي مسي ستړي مسي ستړي مسي څنګه یې په دوبۍ کې زوی مرسوي دی خو لامل معلوم نه دی هغه ماته ویل چې زما زوی د نشي توک څخه مرسو د هیڅ په خارج کې اوسېدی نو د قاچاقبر په اړه د دونه معلومات کم کوي زما په فکر اروینت خپل بدل اخستی بل څه نه و صاحب پولیسو هغه ټولې ډلې د منځه یوړې نو چې څنګه وشنو غوښتل هغه سې وسول څنګه یې وشنو شیمانه اروین ته چې تا څنګه ویلي وه هغه هغه سې وکړل اوس باید ته راسې وشنو درځم انا ډېر ژر درځم Thank you.
بله یشوردن صاحب تاسو څوک خبرې کوئ صاحب مایا هیله لرم چې زه به مزایم نه یم مایا ستاسو په یاد یم اوه نصاب تمثیل څنګه دې راولی سم صاحب یوه ستونزه وه وبخشی صاحب ما تاسې دلته راوغوښتلاست پروا نه لري روشنی دا زما د ډیرو تکړو شاګردانو څخه ده څنګه یې روشنی ستړی مسې صاحب څه کیسه ده د دې کور په سنجینګر کې دی هلته یو څال کان په دې باندې هره ورځ کار لري په اصل کې هغو دې ته اختار ورکړی دی چې که دې یو چا ته څه وویل نو هغه به پر دې تیزاب وپاشي ځکه یې زه د ځان سره ګرځوم زما یې سر نه خلاصېدی چې څه باید وکړم نو ځکه مې تا ته زنګ دروالی چا ولې مې دا نومر څخه وپوښتئ یې راښوئ هغه دی هغه درې په سماوار کې ناست تاسو خپل کور ته روانه سه صاحبه بېرېږم ورسه ایشوریا رای کله کومه فریش دی ته خبرې ما کوو مش خبرې کوو ته وزن په پټه تیرې دلې ها زه دلته درته گاډی هم ته ګورې چیرې کله کومه فریش دی ولې نا کا خبر وخت زکه د دې په مخ په تزابر و پاشو بیا د دې په خبرو سر خلاصېږي یا ته شوا ورسه د تزاب بوتل راوړې یا هله کوم داسې ما کوي یا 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 به چې وې کو به چې وې کو هله کوم په خبرو نه پېژه و اوسه به چې درمنې و پاشو تا خبر نه چې زه څوک یم او څه کولای شم ای ژر کو ژر کو ژر خلاص یا هله کوم ستا سر نه خلاصي جا و اوسه به در باندې و پاشم در باندې به پاشم به پاشم داسې ما کوي هله کوم پاشم پاشم ما کوي به پاشم یا هله کوم ما کوي به پاشم و به پاشم ودا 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 تا غږی دا بیا څوک دی لکه چې پولیس دی مګو صاحب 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 دا غس مش خپل ساتره وي صاحب ها دا ته زاب نه صاحب دا زمر زبر میو بده چې ولا ګوره دا غس می ټوکی کوله تو پنچا ده مرمه نسته دلی زه تاکیژم دلی؟ و صاحبه که در اشتیا تیزاب وینو زه چې چاته د لیرې څخه وګورم لا د هغه غیرت را معلومیږي خو بیا هم که تیزاب وای نو نو مخ به رسوځلی وای زه خو په داسې فکر لا بیریږم او تا دونه په اسانۍ وویلې شکر خدای چې نه وه بلیا توله اوس دغه دی چې راورسېدو تر تعمیر لاندې ولاړ یو په مخه مو شه کومندان صاحب ستړی مسې ستړی مسې زال ته په کاپ شاپ کې د یوې ملګرې سره ناسته وم نو تاسو مې ولیدلاست تاسو راسره کښېنئ وبخښئ زه لږ اخته یم زموږ محکمه د یو څو کسانو پرېکړه کوي نو چې پرېکړه یې وکړه راسئ موږ انتظار کولی شو دا د زوز بوټي ګل ګلاب څنګه وکی ګوره چې څونه وخت به ونیسي زه نه یم خبر تاسو زما انتظار مه کوئ خپل کار مو وکی سمه ده سمه ده
د خدای په امان. په مخ مو شه. د نن وروسته به دیتم سلامي کوو. کماندان صاحب تاسو څنګه یاست؟ دا پښتنه خو زه باید در څخه وکم. ما د پښتنې څخه ځان ساتی. زه خو درواغ نسم ویلی. سر مې ډیر درد کوي. فکر مه کوه، ژر شکېږې. زه به ډاکټر راوغواړم. د کیزیې د بایللو په خاطر ما مه ملامتوه. چې په پټه خوله دې کاپي راسره څښلې وای نو زه به اوس دلته په روغتون کې نه وای پرته. فکر مکو که زیا موږ وګټل. ته دونه ژر مچې د کېږه. ما ټوکې کولې. ما ستا خوا ته کتله. سړک ته مې پام لا نه و. واخلئ، مننه، ښه راغلاست. زو صاحبه، دا کالي ول داسې کلک وتوکه یې مچه. په دې خو یې څوک الهلېږله. تاسو بیا سهار وختي شروع سواست؟ یاش تر اوسه لا په روغتون کې دی. ته په دې خبرې غوماشې چې دا اتل خو د سواتي سره واده وکړي. ته د رچنا سره د هغسې خوشحاله یې. اوس یوازې زه و یاش پاتې یو. یاش خو هغه د هغه روغتون والا پیدا کړه. دا ګوره چې په ما څه سوي دي یاره. زه مازې لږ تور یمه، خو اوس د یاش کار وسو. یا صاحبه، یاش ستا به هغسې نه دی. خو انجلۍ هغسې ده و مام پیدا کړی وه. هغه م مټر وواله. زه هم په ځغاسته ورغلم، هغې م په دواړو لاسو کې راپورته کړه او روغتون ته مې بوتله. خو د هغه وروسته روغتون ته د هغې خاوند راغلی. دغه واده والا نجونې باید ټول عمر سره کالي واغوندي چې معلومې سي. ازري چې جوړه کړې ده که یا څه شي؟ یا ټوله ورځ په روغتون کې ازري خو باید چې جوړه کړې. سواتی، زه مازې دوه واره روغتون ته تللی. ډېر ډېر مه ورځه، داسې نه چې مینه در څخه وسي. ته باید خپل کار وکړې. ګوره سواتي، زه ملامت یم، هغه زما د لاسه موټر وواله، نو ځکه ورغلم. و هغه خورکۍ مهېش یو څه راته وویله. زما زړه ته نه لوېدله، خو زه نه پوهېږم څه ویله. یا ده ویله چې تا نجلۍ روغتون ته رسوله، نو ستا سترګې خورا ډکې وې. اوبه مو بد ځینې راتویدلې که څنګه؟ زما نه دي پیاد، زه غمجن وم. اوه بې ننګه، چې لږ د نارینه چمونه وکړې نو ته به بې عزته سې. زه غمجن وم. زه خبره یم چې روغتون ته ما زه دوه واره تللې، لیکن فکر خو جاله دی. اوه تی ول نه منې، تی ول نه منې چې ته د هغې سره مینه کوې. مینه؟ سواتي، زه فکر نه کوم چې زه دې بیا د هغې سره ووینم.
کومندان صاحب په پوانتن کې ما دا ارمان درلودی چې زما لاس مات سي اغوم چپه دغه ځای تر څنګلې لاندې خوندور بیا به پر ټولو ګرانه وای پر ټولو خو ما اوس ټکر وکی په غلط وخت کې غلط ځای غلط پشه خو بیا هم زما خوښېږي په اره پیښه کې د انسان خیر یې دغسې نه ده صاحبه کومندان صاحب کومه ستونزه ده واوا زما مطلب دی نن سبا چې هر څوک راسي نو پر میز باندې ګلان یا میوه کښیږدي خو دا ډېر ښه خوند کوي مننه د توپنجې څخه کومندان صاحب ما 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 ټوکې کولې کومندان صاحب ته د هر نجلۍ سره داسې پټه خوله ناست یې که زه کومه خاص یم پر ما چې کومې نجونې پیښېږي هغه جاسوسانې تجاران یا هم نشیانې وي او زه د هغو سره ډېر آرام احساس کوم او نو زما د عادیتوب په خاطر ته نارامه یې یا زه نارامه د چوکۍ د لاسه یم د چوکۍ د لاسه څنګه یې خورې کې ستړي مسي دی کومندان یش دی زه به چای درته راوړم اکه زیا چا بایلل ستا خور چې هر وخت ما وویني نو ډېر درد ورسي صاحب خوا مه بدوه پولیسو ته خو نن سبا د هر چا درد راځي موږ عادي خلک یو موږ عادي خلک یو او زه یو عادي سړی یم نو ته عادي یې دا خو به وخت ووایه چې ته څونه عادي یې کومندان صاحب ویشنو او وای یاره زه خو غوچ مات سوم خو زه نه مات سوی څه وکم ستا څخه لیر نسم اوسیدلی راځه ښه سو چې ته راغلې ویشنو اوس راتلونکی څه پلان لرې میدان خالی دی سیالان نه لرو ګیراکان مو بیخی ډیر دی اوس په موږ تجارت کوو په ټوله هیواد کې خو مازې یوه ستونزه لرو څه شی ته پوهېږې زه ډېره خسته یم ما د ژوند څلور هفتې ضایع کړې په کور کې به ناسته وم په تلویزیون د چا ساعت نه تېرېږي او زه د ځای ولاړېدای نسوای او بیا نن رخصتي یم ده زه پنجګني ته ځم د خور کره هغه مې یادېږي کومندان صاحب تاسې زما سره ځئ څه وخت ورسره ځئ یاشه نه ځمه اووی ولاړ سه ولاړ سه چې خپل واده ته دې وغواړي بیا به ژاړې پروا نه لري ډوډۍ خو به وخورم اووی یاشه زه څه درته وایم ګوره ته خو دلته کوم خاص کار نه لرې اوه ولاړ سه رخصتي به وکړې پر ما ګران یې توله مننه تاسې دوه شیطانان لارس صاحب دو می اجازه در کړه او لارس یې شه او زنه جما تاسو دوا چپکی
तू बताए ना मैं कहूँ जो तेरे मेरे दिल की है तमन्ना तेरी है तमन्ना मेरी बने तू मुझको भी है बस तेरा बनना जान के हम मन जान है कैसी है ये कहानी अरे हो ना क्यों हैरानी जो प्यासे है क्यों पीते नहीं पानी कहना है अब साथ हमको रहना है जब दोनों दिल धड़कते हैं तो क्या है मुश्किल बस इतनी सी शिकायत है चुप रहने की जो आदत है छोड़ो कभी तो तुम कह दो जो कहता है दिल जो धड़कन में सांसों में एक राज है छुपा आ दुनिया से कह दे हम मेरे साथ आओ ना तू बताए ना मैं कहूँ जो तेरे मेरे दिल की है तमन्ना तेरी है तमन्ना मेरी बने तू मुझको भी है बस तेरा बनना जान के हम मन जान है कैसी है ये कहानी अरे हो ना क्यों हैरानी जो प्यास है क्यों पीते नहीं पानी हो हम जब मिल गए हैं फिर क्यों ये फासले हैं पास आके भी हम कुछ दूर से हैं क्यों झिझके से है दोनों क्यों ठिठके से है दोनों क्या जाने हम क्यों यूं मजबूर से हैं فکر نکوم چې په نړۍ کې دې تر دې ښایسته ځای یې که ستا هم نو زه نه غواړم چې ووینم دا کور زما پلار جوړ کړی دی زما مور پلار چې ژوندی وه نو موږ به هره جمعه دلته راتللو ښه بد بیخي ډېر وخت ما دلته تیر کړی دی نو ما دا فکر وکړی چې تا باید اتمن دلته راولم زما ډېر ساعت تیر شو مننه ډېر ناوخته سو ځو څه کیسه ده ستا سره مې څه خبرې کولې زه ستا په اړه په یو داسې څه خبره یم چې هیڅوک نه دي په خبر په څه شي دغه ستا غوسناکه څېره مازی د بدماشانو د بیرولو دپاره ده ته په زړه ډېر نرم او خوشحاله یې مایا ته ما د ټکر په ورځ ولیدلې چې تا زه په موټر کې کښېنولم زما سر دې په غېږ کې ونیوی او زما د سر وینې دې په دسمایا چې زما په ځای هر څوک وایي د هغه بې کړي وایي او د هغه هر چا په سترګو کې به اوښکې راغلي وایي زه په صد کې وم ما ته لیدلې بیا کرار کرار بې صده سولمه خو زه خبر وم چې زه نه مړه کېږم ما مازې د هغه غوښتل چې زه سترګې رڼې کړم نو زه تر ټولو مخکې تا ووینم او هغسې وسوه دا اصلي خبره زه په ډېر ځنډ کوم لمر لا ښه ستاسو اول ویدی سمه ده ته وده زه اصلي خبره وکم ستا سره مینه لرم هغه دې ومې ویل باید وینه لرې ما باید ستا سره ډېره کړې نه وای ما باید هغه ګلان نه وای درستولي زما په فکر موږ ملګري یو دې ویلو ته څه اړتیا شته چې موږ څه شوي مایا خو هیله کوم دې ته مینه مه وایه
آیا ما ته د درواغ په اوښکو خطه ایستلی؟ آیا په باران کې مې په یوه سپینه ساړۍ ستا د خطه ایستلو کوشش کړی دی؟ آیا د ملګري په بانه مې ستا لاس تر اوسه نیولی دی؟ دا هر څه ما کولی سوی، په اصل کې هر نجلۍ کولی سي، خو ما نه دي کړي. کوم احساسات چې ما په زړه کې درلودل هغه ما تاته وویل. ما دا پوښتنه ونه کړه چې زه تاته څنګه یسم. ما دا پوښتنه هم نه ده کړې چې ته زما سره مینه کوې که یا. ماما زه هغه درته وویل چې زما په زړه کې وه. یشوردنه، زه خبره وم چې ته دغه څه جواب راکوې، نو ځکه خو ما پوښتنه کړې لا نه ده. ځو. نو خوشه درته وایي، دا اوس څنګه عادي یې؟ زه نه غواړم چې کمزوري ولرم سواتي. دا نور کومندانان چې ودونه لري هغه کار نه کوي؟ خو هغوی کمزوري لري، ځکه چې د هغو په څېرو کې ویره معلومیږي. ته بې ننګه یا یشه، بېرېږې. د یو خطر له کبله د یو چا سره واده نه کول ژوند ته نه راوستل دا بهادوري نه ده، بې ننګي ده. سینما او مخته دا ډیر ښه خوند کوي. پاش رات سبا په تمرین کې سره ګورو. په مخه مو شه. کومندان صاحب، دا جبه ده، زما لیدو ته راغلی یې. دلته نو بل څوک پیژنم. ستا سره مې څه خبرې کولې؟ ځو. ولې نه، ستا سره خبرې هر وخت ښه خوند راکوي. راځه. ته خبرې چې ته ما دلته ولې راوستلې؟ پوهېږم چې د ښکلولو دپاره دې نه یې ما راغوښتې. واوا، ستا په فکر کې تر هر څه مخکې ښکلول درغله؟ دا ټول جنسي خواهشات دي، ښایست، قد و کامات او مینه هم. د ښایست قد سره سره دا خبره هم ده چې تا پر ما باندې ژړل، دا هیڅ معنا نه لري. څه معنا؟ ته زما په اړه څونه معلومات لرې؟ زما پشله یا کله کله خلک مخامخ ماته خسته یا دما خراب وي وایي، د دې په اورېدو هم زه نه یم بدل سوی. که ته هم راته ووایې لازما بدله دې امکان نه لري. او وایي زه به دا دونې ښه شی ولې بدلوم؟ لیونۍ خو نه یم. شی نن سبا د نجونو دپاره الکوان شانس ول چې یو هلک بازوګان در ښکاره کړي نو تاسې خوشحاله، که یو هلک د ښایسته موټره راتاسي نو تاسې خوشحاله. ته چې آینه کې ایسته کې او راته وګورې هم خوشحاله یم. او که چیرې هغه شی څلورویشت ساعته پر وظیفه یي نو؟ که چیرې هغه شی هر نیم ساعت وروسته ستا ټلیفون کاته کې نو؟ که چیرې هغه شی یو څوک په ډیسکو کې بې عزته کې چیرې چې ته نڅا کوې نو؟ که مې هغه شی بندي لا کې لا پروا نه لري. په مینه کې هر څه زغمل کېږي. ته څه شی غواړې مایا؟ ته زما څخه څه شی غواړې؟ زه غواړم چې ټول ژوند ستا سره تیر کړم، چې ټول عمر ستا سره یم، خوشحاله یم، ستا سره خبرې وکم، کله کله جنگ در سره وکم او بیا ستا پر اوږې باندې سر کښېږدم، وژاړم. څونه چې نن یم غواړم چې تر مرګه په تا پسې وغونه لیونۍ واوسم. زه نه پوهېږم چې نور تاته څه ووایم. زه غواړم ستا سره مینه وکم، زه غواړم چې تل ستا سترګو ته ګورم او چې بیا یو ورځ سترګې پټې کړم
او ستا په غیږ کې په خوشحالۍ سره مړه سم. ما زه دونه غواړم. ستا سره مینه کوم. د پخوا څه مې کول؟ اول وار چې ما ولیدې د هغه رئیسی ما مازې درواغ ویله و خپل ځان ته تا ته په دغه خاطر ما تا ته نه ویله. زما سره واده کوې؟ یا یا सफर हो तो सब है जैसे हंसी चांद से ज्यादा है जगमगाती जमीन प्यार में डूबी सी लगती है हर दिशा खाबो खाबो जागे सोए खोए खोए हम है जैसे यहाँ राहो राहो धुंधले धुंधले हल्के हल्के होश के है निशान क्या करूं मैं बयान लड़खड़ाए जबान जो ऐसे मिल गए हैं अब इरादे ही नए हैं तुम ही कहो कैसे ना हो दिल में मेरे ये हलचल हम तो जैसे हैं दीवाने दिल की सारी बातें माने तुम हो जहां मैं हूं वहां दोनों हुए बताएंगे हम कहते जाएंगे हाँ ख्वाबो ख्वाबो जागे सोए खोए खोए हम हैं जैसे यहाँ राहो राहो धुंधले धुंधले हल्के हल्के होश के हैं निशान तुम हम सफर हो तो सब है जैसे हंसी चांद से ज्यादा है जगमगाती जमी प्यार में डूबी सी लगती है हर दिशा دا نور چټیات دی خو دغه دوسیه زما په کاریږي داروین د معلوماتو سره سم دې څلورو هغه څلور ډلې یوازې ختمې کړې خو بیرته اروین دوی تر موږ پورې راوستلی سوای چې زموږ دپاره خطرناکه وه
نو ځکه می مړ کی خدا څلور تر اوسه ژوند دی زه د دوی او د دوی د کورنۍ پوره معلومات غواړم د کورنۍ ډوډۍ خو یې نه کوو یاره سیالان مو ختم سوه ویشنو پرېږده دوی د پرېښولو نه دي خطرناکه دي څه معنا پړانګان زمریان زمری تر پنځه ګام اخیستلو وروسته مخ را ګرځي او شاته ګوري چې شاته خو مې څوک نسته په منباسا کې زما د وژنې خبر او زما د سیالانو ختمول زما د پلان دوه ګامه وه خو د درېیم ګام اخیستلو وروسته چې زه غلطي وکم او شاته وګورم نو دغه څلور به ولاړې د دوی په طاقت خو زه خبر یم بس غواړم چې په کمزورۍ خبر سم کښېنه ښه نو د واده نیټه معلومه سوه درویشتمه د مارچ یوه میاشت پاته د انتظار به وکړو خو پروا نه لري موږ به سوداوي وکړو او وای دا ته څه بلې بلې لرې زه چې وایم ته اوس هم د دوی تر سام لاندې یې هیله کوم دوی پولیس والا نه دي دوی عام خلک دي نو اخیر موقع در باندې ووهله څه وکم مینه راسه وسوه کېږي کېږي تر واک مې ووته یا یاره یېشه دا هر څوک ته غسي معلومات خو مو ترلاسه کوي خو دوی څلور ملي امنیت والا دي تر دې صاف عکسونه نه وه اتول کرسیکر په ویلی پرلی کې اوسېږي واده یې کړی دي مهیش د دلی د څانګې څخه را تبدیل سو د یو انډواله لري رچنا په یوه شبکه کې کار کوي کملیش عصابي دی خو د ده مور په رالیګاو سیدي کې اوسېږي او دا څلرم دی نه کم خپل لري او نه کمه کمزوري زما یوازیتوب زما طاقت و په دا تیرو اتو کلو کې چې ما ته په یو زړور کومندان ویل کېدل هغه یو لامل درلودی هغه دا و چې ما خپلوان نه درلودل دا امکان نه لري هر انسان یو د کمزورۍ رګ لري خو اوس ما یاده کېدای سي چې مایا زما کمزوري سي بس مازې هغه د کمزورۍ رګ پیدا کوي سا بیا په خپله تر ستوني پرې راورسېږي وشنو ته باید په کور کې دا رقم په هوټل کې جانه په دې تا زموږ کسان خبر یاست دا نور خو ټوله دا فکر کوي چې زه په ممباسا کې مړ سوی یم زموږ کچ اکبر او خدمتګاران که ونیول سي نو دونه تاوان نه کوي او که نه ونیول سي نو دونه ګټه هم نه کوي خو دا وارې موږ ډېره غټه سودا کوو د څه شی د کیټاماین په چینایي کې په 15000 کیلو دی او په کینیا کې په 10 لکه روپۍ کیلو دی زموږ په یوه من باندې په جرمني کې د هغه ځای یوه بوجۍ کیټاماین کیږي زموږ ګټه 100 میلیونه پیسې تر خپلې شان نشان پرېږدي څارنوالي ملي امنیت والا د هغه پیسو نشان پیدا کوي خو موږ په پیسو سودا نه کوو اسیتي کاناډرایډ به د دې ځای افغانستان ته ځي او د هغه په بدل کې د افغانستان څخه موږ ته هیروین نه ځي یو څه هیروین دلې خرڅېږي او نور د دې ځای اروپا ته استو هغه څلرمه درجه هیروین چې په اروپا کې خرڅېږي د هغه په بدل کې دلته په ممبئی کې چرس راکوي په فرنیچر کې به هیروین بلجیم ته ولاړ سي او د لرګو په منځ کې چرس به دلته ممبئی ته راسي اخیری ګام سوداګر چې موږ ته کمې پیسې راکوي هغه به موږ په خپل ساختماني شرکت کې لګوو بس ته غونده وانه نن بیا ماما سیوا په ټوله بازار کې تاته څوک چرس نسي درکولای ځای پیسې او وخت ټوله زه درښیم چار سو صاحبه هیروین نه بیخي ډېر څکولي وه په دې خاطر یې ډېر څکولي وه ځکه چې ژر ژر پیدا کېدل زموږ په ښار کې دونه ژر دا چرس څنګه ترلاسه کېدلی سي څلورمه درجه پاک هیروین په ممبئی کې د درېیمې درجې په نرخ خرڅېږي د نسواري په نرخ سپین
د دې دا معنا چې قاچاقبر نوی دی، خپل ګراکان پیدا کوي. ګراکان یې خرڅوونکی پیژني لا نه. وایي چې هیروین غواړې نو ځای نرخ او وخت ټوله زه درښیم. د یوه ځای څخه پیسې اخلي، په بل ځای کې هیروین ورته ږدي. بلجیم، انټورب هوایي میدان، اویا کیلو. کاناډا، مونټریل هوایي میدان، شل کیلو. او دا ټوله د ممبۍ څخه ورغلي دي. د دې دا معنا چې کوم هیروین خارج ته ځي، هغه دلیم توضیح کیږي. کاناډا ته دونه هیروین نه ځي لکه څونه چې بلجیم ته ځي. د سمندري ځواکونو سره معلومات وکړه چې انټورب تمځای ته منظم مالونه څوک استي. تا ښه ویله، هغه زموږ سره مرسته نه کوله. هغه خپل سیالان د منځه وړل. اروند، موږ باید ډېر احتیاط وکړو. د اروند لیکه موږ ته ژر په لاس راتللی سي. او دغه اروند دې وخت په کریډیټ کارت پیسې درکړي دي؟ یا صاحب، ټول عمر یې نغدې راکول. د زمانه لپاره چې شتر کول. پاسپورټ صاحب. ښه، ادرس یې د حیدرآباد دی. ما دلی ته ټلیفون کړی دی، هغوی سیمه ییزه مرسته راکوي. ټوله ته چیرې یې؟ په وشاکاپټنن کې. اروند دې پیدا کړي؟ و پیدا مې کړي. د اروین په کور کې مو د امریکا یو ټکټ پیدا کړی. د لس کالو ویزا یې وه، نو هغه بیا وشاکاپټنن ته ولیتللی و. د اروین سره به دا ژمنه کړي چې د کار کولو وروسته ته امریکا ته استوو. هغه کس ته د دې ځای ټولې ډلې ور معلومې وې. ټولې ډلې یې موږ ور ختمې کړې. ګراکان ډېر و مخجره توکي، لږ و بېغیرته په یوه سودا کې په بلنو پیسې وګټلې. صاحب یو فرنیچر صادرونکی دی، طاهر مرزا. د دې څخه 50 کیلو بلجیم ته واستوه. دا د هغه یو څه صادرات او نرخونه دي صاحب. ټوله پیسې به ریډي ګټې. د بلجیم ګراکان ته واستوه. په بلجیم کې د دې ګراکان فرنیچر نه، په هغه کې د نن هیروین راینیسي. په 5000 یورو باندې هغه یو کوچ خرڅوي، او په 2000 یورو باندې د کافي میز، او د هغه تر څنګ کوم لرګي چې دی راینیسي، هغه ډېر لږ استعمالیږي. نو بیا دونه ولې راینیسي؟ لرګي نه، دای د لرګي په منځ کې هغه هیروین راینیسي. و مو لیدل، سخته مې پالش کړی دی. د پولیسو سپیار لا موږ نسو نیولای. کم کچګر دی دا فرنیچر والا. ولې تیار وروره؟ یوازې دونه نامې که یو بل انډوال منډوال هم لرې؟ په ساختماني کارو کې ما د ریډي سره ولیدل. یو ورځ هغه راته وویل چې دا فرنیچر کارونه دونه ګټه نه لري، ګټه پوډر لري. بیا موږ د ګټې پیسې په تجارتي مارکیټو کې ولګولې. اول په ګوروګاو کې، بیا په حیدرآباد کې، اوس په ممبئی کې تجارتي مارکیټ پاله کوو. جابر به د پرانستنې په ورځ چرس راوړي. پرانستنې په ورځ ریډي په چرسو پسې راځي. یوازې وو؟ یوازې. ستا طبیعت ښه نه دی انا؟ چې پوډر ووینم سمیږي خو انا. د هغه سودا د ویشنو د هیروینو په بدل کې چرس، دا مو اوله سودا ده. نو باید زور سره ووینم. ما تا ته اوله وویل چې ته مرا سره راځه. په ډېرو خواریو مې بیرته پیدا کړې ویشنو. ښه نو، ته مرا سره ځه. د لیرې پام راباندې کوه. په سودا کې به زه د هغو سره یم. تاسې دوا پیژنې؟
سودا په دوه منزل کې کوو. هلته د برقي سامانو دکان دی. هلته به دواړه چرسو هیروین سره سودا کې. زبلی چای نه لرم یوه بستا وه هغه مې وغورځوله پیسې خو زه نه لرم اوس نو په محکمه کې ثابته کړه څوک وایي چې موږ تا محکمې ته بیایو یشا ارام اوسه زه هم ارام اوسه طاهر سه هغه شایدي پر ورکوي هغه بستا په تعمیر کې پیدا کېږي ته فکر لا نسی کولی چې دی به څومره پیسې لري زموږ په محکمو کې هر کس زر رانیولی سي نو خو کیسه یې ورختمه کړه وی وله دا څه کوي دیتا گوره ما ولی تو خچب سا ما ونی سا زیبا ستاس دنشی تو که دل آسا جرل سورج مخی اونو نسکلن علک او یوای ویشکلن انجلی مرسوه او وی نسیت مرا تکو و ما ونی سا مکو خطو بنده که یشا ولی جواب بلی لانده ما ویلا ویلا یشا ویلا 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 شونده اینیسو یشا شوش باشراتی یا ایسا تاتو زده وشنما یا صاحب زه نه یم پښیمانه تر اوسه تاسو کوم یو د ریډي په څیر د بشري حقوقو د پلټونو کمیسیون ته راغوښتي دي که مو راغوښتي وای نو هغوی به په دې پوه سوي وای چې هغه ایوانان دي تاسو ولې پر حقیقت سترګې پټوئ هلته چې د دواړو خواو ټکان شروع وه نو د ممبۍ څو مهم شخصیتونه هلته موجود وه کیدای سي چې هغوی اوس لږ مصروفه وي خو د هغو څخه یو هم دې کمیسیون ته د شاهدۍ دپاره نه دي راغلي زموږ دولت په کاسب غوندې ترهګر باندې 20 میلیونه مصرف کړي دي او اوس یې بیا 20 میلیونه په ریډي غوندې ترهګر باندې مصرف کړي وای صاحب موږ د 200 په مرمۍ د 20 میلیونو کار وکړي که بیا هم داسې حالت راسي نو زه هغه کومه چې ما اوس کړي دي د دوی د میرمنو د سندر یاریډي اواز ولچټي غوښتنه دا وه چې تاسو هغه ژوندي نیولی سوای ایا دا رښتیا دي ښاغلي کلسکره و صاحبه
ریډي مور ژوندۍ نیولای سوای. تایر زموږ په پټه هیروین خرڅول، نو ځکه ونیول سو. هغه دانا معلومات ورکړي او شاید یې سو. تایر چیرې دی در معلوم دی؟ دغه ساتنه پولیس کې په دغه ممبئی کې دی. په دغه ممبئی کې معنا چیرې؟ بلا د ده سر خلاص کړه یاره، یو څو ورځې آرام کښېنه. نه سم کښېنستلای، زما ورور وژل سوی دی. اره یاره، ای وشنو ګوره، تا هیڅوک نه پېژنې، ټوله خو بیا پر ما شک کوي. اوه ای بالا، پو کومه دي؟ دغه یو استاد څه دی؟ دا هیڅوم نه، زما سره کار کوي. د ده نوم څه شي دی؟ اجی. اجی و اجی ستا ورور دی. زه نه سوم پوه. پوهومه دي. ویشنو، داسې وګڼه چې اجی ستا ورور و او ما مړ کړي. اوس ته په دې خبر یې، خو په دې نه یې خبر چې زه چیرې یم. که څوک تا ته ما نه در شي او ستا مرسته نه کوي، نو ته به څه وکړې؟ نو زه هم ستا سره هغه کوم. زه معلومات در کوم ویشنو. ډېر ښه، طاهر ته را پیدا که، د دې څلور سره بې زه ګورم. زه چې اول وار بېرته راپکړم، نو زه هم داسې ګرځېدم. دا نو اسکار دی صاحب، ته وا ریډي نو دا ښه سړی و، موږ بېرته راپکړو. ای کوټه، او ای راسه کښېنه کښېنه، د دا رخصتۍ خوند واخله. آرام اوسه مهیشه، راسه کښېنه. که زما په ډله کې وینو یو لس واره، خو نور بېرته رفه کېږي. تمبلانو، ما چې ول عملیات مو کامیاب سوه او د واده څخه مخکې به ترپې در کول سي، ته خو یې ګر سره بېرته راپکړې. اوس به نو زه کار کوم. نیمه کار به کوې، نیمه تنخواه خو ماته راکوي. واه، یو خو بېرته راپه دی، د بلې خوا نیمه تنخواه. خاورې دې زما بخت سي. او وای اغلې، دا خو لا ښه سو ستاسو دپاره. واده د اصل میاشت میلې وکوي، بخت خو زما دا کار نه کوي. زه انډواله نه لرم، و پخوا مې درلوده، خو هغه وخت زه بېرته راپنه وم. ته ماته دا ووایه چې تا دا نوبل د کمه کوي. سمه ده، په مخه شه. اتل سواتي را روان شه. ته خبر یې؟ سواتي د هغه سره خبرې لا نه کوي. سواتي لیونۍ ده، اتل خو د هغسې دی. که هغه یو څوک د قانون څخه خلاف وویني، نو هغه د خپلې خبرې څخه نه اوړي. سیمه ییز قومندان لا بېرته راپه کولی سي. ځو، درځه. Well, I see it's time to terminate the mission. No, I can do this. You already have. You give me good, usable intel on this Tree of Souls place. Yeah, I got them by the balls with that when this turns into a shit fight, which it is. څو شو کیه؟ یا تا ته بیا چا وویل؟ یا دا توره خونه چې مې ولیده، نو ځکه مې وویل. پاسل کې زما طریقه خوښه ده. ستا په ژوند کې زه نه پرېږدم. زما چوپتیا هم خوښه ده. هغه خو بیخي نه کېږي صاحبه، د کلکینان لای وخت یو وخت بندولی سم، خو خوله امکان نه لري. مور ای دی ونیسی، تاسو څوک یاست؟ چی شي کوي؟ ای ما کوم وشنو؟ وشنو ته خو پکینیا کې نه یې مړ سوی، نه په مومباسا کې، او نه په هغه مارکیټ کې چې تا پولیسو تور وشوی. غلطي راسه وسوه. وشنو ما یې لکه زما څخه غلطي وسوه. وشنو ما ته بخښلو لکه زما څخه غلطي وسوه. در څه وسوه؟ وا، نو سزا خو باید چې درکم. بالا، بلې صاحب، دا ټول ور مړه که.
غلطی خو ما کړې ده، دوی پرېږده، دوی ته ولې سزا ورکوې؟ که سزا ورکوې نو ما ته یې راکړه، دوی پرېږده. په دې نه پوهېږې، سزا خو زه تاته درکوم. بالا چې ډېر وژاړې نو ستا غم کمېږي، او زه نه غواړم چې ستا غم دې کم سي. تاریکه، چوپتیا، فاصله، د برطرفۍ وروسته دې لا د خپل د قومندانۍ چمونه نه دي پرېښي. که زه ستا پر ځای وای نو دلته زما پر بغل کښېنستم، اول مې لږ خبرې درسره کولې، تر لاس به مې نیولی وای او نڅا به مې درسره کړې وای، څونه ښه خوند به کولی. ته ولې داسې یې؟ ځینې خلک دغسې د کوچنیوالي څخه هیڅ غمونه هم نه پر تېر شوي. خو بیا هم زه تاته ډېر حیرانه یم، دونه درد، دونه چوپتیا، بې له کومه دلیله ته ولې یوه داسې جنګي وظیفه ترسره کوې؟ اول پولیس، بیا د جرمونو څانګه، اوس مخدره توکي، ولې؟ پر تا خو هم غمونه نه دي تېر شوي، نو ته بیا ولې د نسا استاذي کوې؟ خوشحاله ژوند، خوشحالي ویشل زما ستونزه ده، ته کومه ستونزه لرې؟ نو زه هغه څه ولیکوم چې زه کوم. ته پوهېږې د نن سبا پلرونه دا نه غواړي چې د هغوی زامن دې پوځ یا پولیسو ته ولاړ سي، هغوی غواړي چې د زامنو څخه ډاکټران جوړ کړي، ژورنالیستان او یا انجینران سي. نو دا زموږ کار به بیا څوک کوي؟ زموږ په ښار کې مازې یو سیر هیروین رانیونکي ځوانان په دې نه پوهېږي چې د هغه د هیروینو په پیسو چاودېدونکي توکي رانیول کېږي او بیرته زموږ په ښارو کې چاودل کېږي. بلې تایر، او د هغه د کورنۍ غړي یو چا مړه کړي دي. ساتوله و هغوی د ریډیو بدل واخیستی، یعنې د دا ټولو ډلو د قاچاقبرانو مشر تر اوسه ژوندی دی؟ دغسې خو ښکاري. نو صاحب ته ووایه د کورنۍ چارو وزارت ته چې د طاهر او د هغه د کورنۍ د حقوقو پلټنه هم وکړي. او پرېږده یا شه، زه نو بل څه درته ووایم. اتوله سمه ده، په مخه دې ښه. بلې د تیار خبر در ورسېدی؟ ته څوک؟ هغه د چا په اړه چې ته فکر کوې؟ تیار باید معلومات نوې درکړي. هغه درکوي؟ مړ شو. تاسو څلورو باید دا نه نوی وژلی. تاسو ووژئ، غلطي مو وکړه، اوس نو تاسو څلور مري. دا هغه نجلۍ سره د اخري فلم وکتئ، ځکه چې ستا در وژلو وروسته زه هغه تښتوم چې تر مرګ وروسته لا پریشانه. ته څوک خبرې کوې؟ کومندان یش وردنه. په کومه ورځ چې ما نوم در وښوئ د هغه ورځې وروسته به هېڅکله یېر نه کې. برګوه، دا خبره تر اوسه پخه نه ده، ته مازې معلوم که چې زنګ یې د کومه ځای راوالی و. یادوه بله صاحبه، په کوڅه کې سر تر پایه ولاړ سه، وګوره چې څوک ستا که یا. سمه ده صاحبه. بلې یاشه، ته زما اوس دستي په کار یې. زموږ ډلې اولسو پولیسو ته پیغام واستوه، هغوی ته ووایه چې زموږ و کور ته راسي. سمه ده صاحبه. د سلاو سره په رخشو ټیکسیانو کې دې راسي. هیڅ دولتي موټر باید را نولی. سمه ده صاحب، د باندې یو موټر ولاړ دی، هغه زموږ د کالونی نه دی. موټر و صاحب په هغه کونج کې کروزین دی، د ناظرینو نمبر پلیټ دی. څه کیسه ده صاحب؟ هر څه خو به سم یې. ما ته د اتل کور ته ځو. او نو د اتل د کور ته هر وخت پر دیوال ور اوړې؟ که نن ما خوشاله کوې. ستا اول وار دی چې راځې، نو ما غوښتل چې کور د لوړې خوا در ښکاره کړم.
راسه بله هغه تر وصله ده نه نه دی وا او انجلی اغم ده نه نه ده دا هغه سره په خونه کې امنیتی څونده دی یو اسکار دی یو بل څوک نږدې ستا د پولیسو موټر یا نور اسکار یا اوس دستې وژلی سو سواتی ستړی مسې ستړی مسې ستړی مسې راځئ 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 تاسو دوه اوس روان یاست و هغه سمه ده سواتی څه کیسه ده د مایا ښه سمه ده که د خدای په مانی کوي موږ به مخان واړو یا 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 موږ خو وختې لا د خدای په مانی سره وکړه ښه نو په مخه مو ښه د خدای په مان په مخه دې ښه مایا اتله درځمه درځمه ښه شپه په مخه مو ښه څوک ځای مو پیدا کړئ ټیکی زویل چې زنګ د چنه سره والی وو د تذکرې نمبر جلی وو او سیم کارت هم د هغه ځای وو صاحب څه ویله صاحب ویله چې مهیج کاملې شي هلته باید حتما راسي ځکه چې دوی د بدماشانو ډلې پیژني بدماش په تا پسې ګرځي ته باید هلته حتمن یې د سلاو په اړه یې څه ویل وبه ګورو سلات مو ضرورت نه پیښیږي د تیار دستي وژل په دې معنا دی چې هغه د ریډي نږدې قریب دی او بل دا چې هغه ریډي ته په انا ویل ډېر درد ورغلی وو ټوله ورځ په موږ پسې وو هغه په دې له خبرو چې موږ د سواتی د دفتر څخه سینما ته ولاړو او زه په دې باور یم چې د هغه کسان زما د کورو مخ ته ولاړ وه نن شپه هغه پر موږ باندې حمله حتمن کوي د هغه وروسته یې موږ پېژندلی شو چې هغه څوک دي یا شکه هغه نه راغلی نو هغه حتمن راځي راځه چې هغه ته درس ورکړو راغله راځي راځي سمه صاحب صاحب وبخښه یارانو تاسو مې د خوبه وایستلاست هېڅ خبره نه ده صاحبه سنو یا خو ډېر ټینګ جنګ مشلی یا هیڅ هم نه که نه ومشتئ نو بخښنه غواړم او که ومشتئ نو د جنګه خوند واخلي او موږ درې د ټک کولو حق نه لرو موږ به مازې ورته ګورو کنې دا پولیس تښتي راځئ چې ځو مهیش وکملی شه خودی پیا دی او نن به راشه دون جر نه چیز ما خوښه سو بیا درشم زموش په ما بسو کې د چا څخه خپل نمونه ویل کیږي ته خو می اول ساسو ما بسو ته بوزه کومندان یې شوردنه زړه ته مینل ویږي چې په دې دنیا بم بوزه
ویشنو نو می په یاد لرا بخپل خوښ درشم ویشنو دا معلومدار ده حیدرآباد سره ارتباط لري موږ تاسو هغه ریډي پیدا کی چې د لسو بلیونو کاروبار یې درلودی خو ویشنو موږ سره هیر کړی وو هغه زموږ نیول سوی موټر څنګه سو غلا یې کی پر هغه ځای غلا کی صاحب د بدمعاشانو هغه جسدونه چې پراته دي د هغو هویت معلوم کی سمد صاحب د ممبئی او حیدرآباد پولیسو څخه مرسته وغواړئ بلی صاحب یاداوه صاحب ته به سبا سهار حیدرآباد ته ولاړ شې سمد صاحب خو صاحب وبخشی صاحب زو یش دا کزیر ش پر مخ به ولایس ز د بر طرفی نسم پس خ کوالی تر سو د وزارت سره خامر نی رغلی صاحب دا کس خطرناک دی او بی صبر دی هغه چپ نکشنی دو همواری پر مژ حمله کی او غم ډیر ژر صاحب هله کوم بر طرفی م پس خ کاغه لیونه کیج ما یاشه هغه خبر دی چې مش تیار یو بلوار کې حمله کول نو لاس واره به فکر کوي مننه صاحب واسو زنګ راوالیو بیر بیر دلیو وشنو د زموږ ستاس په کار کې کژوند ځکه کمال موږ په کیسه کې نه یو خو پر پولیسو باندې حمله نه کیږي پوهیږم چې نه پر کیږي نو ځکه یې زه پر کوم واسو ته ووایه چې د دې څلور سره زه څه کوم د هغه وروسته به موږ او تاسو ته پولیس هیڅ خطر نه لري زه ځم بیدېږم سبا به خبرې وکړو ته ورڅه خپل استراحت وکړه سمه ده ورڅه په مخه دې ښه ښه شپه وبخښه سواتي ته مراکشه نه ولي پروا نه لري په لوړه خونه کې بيده ده څه کیسه ده یو شی دې پکار دي یي چای نه سمه ده چیرې ځې کوچ ته به پر کوچ باندې ولي بيدېږې زما دار څه نه خوښېږي ورسه د مایا په خونه کې بيده سه د دوو نه پر پلنګ دي خو جلا جلا بيده سي سمه ده کومندان صاحب ته چیرې وې زه دلته په کور کې بندې کړم او خپل ولاړې د دې خوشو چې زه کور ته تللې وای ته اوس کور ته نه ستلې مایا ستا ژوند په خطر کې دی زه د چا څه نه بیریږم وو خو د یو چا په مېلمستون کې چې شپې کوم بیریږم مایا زه جدي یم زه هم رښتیا وایم ته پوهېږې په دغه خاطر خو ما نه غوښتل چې د هیچا سره خپلوي وکم زه پوهېدلم چې په داسې وختو کې ته زما سره خبرې نه منې د امنیت موضوع ده زه احتیاط کوم تر دې امنیتي ځای خو په ټوله دنیا کې نشته ستونزه حل سوه ته لیونۍ یې سمه ده ما لیونۍ ته هم په جنګ کې مې ولیدې چې یو څوک ته ازاد در باندې پاشي نو ته دغه سې ورته ولاړ یې پر خپل ځان باور کوه صاحبه ته ډېر ښه یې مایا یشوردنه رښتیا وایم رښتیا وایم زه درواغ نه وایم اکاسي دې راسره ستا در ښکاره یې کړم ته دا ووایه چې تاسو په هغه خلکو باندې څه کوئ چې هغوی تاسو ته په مابس کې اقرار نه کوي ها راته ووایه کنیې زموږ یې نورې لارې هم زده دي
زبه بیل تا څه کوم یو میاشت مخکې دی ویل چې زبه ستا سره څه کوم تو مجبه یې بله څنګه ایوان دی یشه زه ستا برطرفي در پسخه کوم زه به د وزارت سره اوس خبرې ورسره کوې اوس تر اوسه خو موږ ته اړتیا نه درلوده تا ته خو تر موږ مهم ستا مشران چې په وزارتو کې ناستې هغه دي که نه وای نو اوس به ما هېڅ ژوندی وای تا دا هغه برطرفي نه پسخه کول توپنچه مو ځینې واخېسته اوس یو قومندان یو برطرفه قومندان مړ شوی دی ما تا ته وویل چې هغه ډېر خطرناکه دی ما درته وویل چې هغه ایوان دی په خپل کور کې یې دننه هغه مړ کړي او رچنایه به یې د ساتېري دپاره وژلې ده خو موږ تاسې څه کوو موږ قانون عملي کوو او قانون به څه دی د بې ګناه کسانو وژنه که چاودنې یي که حملې د مشران او وزیران د خلکو د وژنې وروسته ولې خبرې کوي چې هغه ژوندي یي تاسو خبرې نسي کولی صاحبه هیله کوم مشران ته ووایه چې مهېش کوم غلط کار نه کوي د ریډیو وژلو څه ګناه درلوده هغه خو هم خلک وژل زمنه من چې زه غلط وم پیدا یې کوي او مړ یې کوي د پلټونو کمیسون ما ته را پرېږدي
تاسو چیرې دی؟ یو وری در توله ما ته نه را معلوم. حیدرآباد پولیس ته ویل شوي وو چې وشنو په مباسا کې مړ شوی دی. د یش په کور کې چې کوم بدماشان مړه سوه یا ونیول سوه، هغو د واسو په نامه د یو ټیکهدار سره کار کوو. زه یو ډېر ښه پلان لرم صاحب. که مو واسو پیدا کړي نو وشنو هم پیدا کولی شي. واسو چیرې دی؟ د مایا د خور سره خبرې وکم او واده وځنډوم. ولې سواتي واده بیا ولې ځنډوو؟ تاسو خو ماز دغه نفر ووژل، لیکن وشنو خو مو نه دی نیولی. که مو نه دی نیولی نو وبه نیول سي. اوس به نو د هغه د بیرې د لاسه ژوند نه کوو. خو واده باید چې وکړي، که زه یم که مهیشې یا بل څوک یې، موږ ټوله خبر یو چې زموږ په مسلک کې څه پېښېږي. زما زه دا وایم چې تر څو هر څه سم نه سي موږ باید. ای سواتي، زموږ په ژوند کې نو کله هر څه سمېږي، او په دې ته ښه خبره هم یې. نن دا وشنو دی، سبا به د هغه پر ځای بل یې وي. زه نه پوهېږم، موږ باید یو څه احتیاط وکړو. که موږ یو څو ورځې واده وځنډوو نو څه پروا لري؟ هغه خبرېږي چې موږ بېرېږو. وشنو د هغه انډیوالان تا خپله ویله وه چې د یو خطر له کبله د یو چا سره واده نه کول ژوند ته نه راوستل بهادوري نه ده، بې ننګي ده. زه سبا ځم او د واده وروسته مایا راولم. مایا به دلې اوسېږي زموږ په کور کې. سمه ده، نو موږ هم ټوله درسره ځو. یا زه بل سبا د مایا سره راځم او واده د وشنو د مرګ وروسته پر جوړوو. بله؟ او بله، چې ټلیفون یې پورته کړي معنا تر اوسه خو ته نه یې تللی. دلته یې ودروه، هیله کوم. ووو زه دلته خیاطه ځم. سمه ده. ګوره زه موټر مخته دروم، یو ځای به ولاړ شو. سواتي هېڅ هم نه، دا ستا انډیوال نن سبا پر ما ډېر بیریږي چې وایي څه را ونه سي. تاسې مې ډېر یادېږي. نو خو ژر راسه. ښه سمه ده، ته اوس ټلیفون بند کړه او ورڅه خپلې خونې ته دې ولاړ شه. هیله کوم. په مخه مو ښه. ښه په مخه دې ښه. ودې پېژندم وشنو.
خوشحاله یې؟ مهیش؟ ما خو درته ویلی شه چې دا هر څه هیرول وخت نیسي. واده خو مو وروسته هم کولی سوای. ته په هغه فکر مه خرابوه. ته خوشحاله یې؟ ستا خو دغه ارمان و. خوشحاله خو یم. زړه مې غواړي چې ډېرې خبرې درسره وکړم. خو ګوره چې ولې زه نن څه نسم ویلی. که ته پټه خوله وې نو بده یې سې. कैसे कहूं सारी जो बातें दिल कहता है. लहर सपनों के कैसे गिनूं दरिया बहता ही रहता है. चाहो भी तो मैं कैसे कहूं सारी जो बातें दिल कहता है. लहर सपनों के कैसे गिनूं दरिया बहता ही रहता है. कह रही है क्या सुनो मेरी खामोशियां. रात से है लंबी कही दिल की ये दास्तां. कैसे कहूं बात है जानम. धड़कन कहे धड़कन सुने वो रात है जानम. दिल बोले बिन है बोलते सब राज है. ये खोलते जब ख्वाब है जज्बात है एहसास है. तो कहना क्या तो सुनना क्या हम पास है. चाहूं भी तो मैं कैसे कहूं सारी जो बातें दिल कहता है. लहरें सपनों की कैसे गिनूं दरिया बहता ही रहता है. कह रही है क्या ये सुनो मेरी खामोशियां. रात से है लंबी कहीं दिल की ये दास्तां. कैसे कहूं
وشنو دشمن زما واستا په منځ کې ده ما یا علاقه هو ایشه د دې د ژغورلو د پاره خو بدی یو لښ سم او خوندې ځای پیدا کړی وای پار صورت دا زموږ په منځ کې نه وسره ویل سی وي د مخدره توکو خرڅول زما کارو او د غو مخنی ول ستاسو کارو موږ دواړو خپل خپل کارونه کول تا بانا نیولی وای خپل کار به دې کړی وای او ما بانا را ایله کړی وای خپل کار به مې کړی وای هیڅ جنگ بنه وای خدا لو به تا خپل را شروع کړ او تا انا تا زه ډیر زبرولی یم او اوس بیا زه تا غونده زبروم یا سودا داسې و چې زه به تا ته یشتر شیم چې هغه شیر دی او د هغه په بدل کې به ته سواتی لکه سودا داسې و درواغ سودا داسې و چې هلته به یش مړ کېږي او زه به سواتی لکوم سودا داسې و چې تا یش نه کې مړ نو په دې کې زما څه غلطي ده د هغه راپورته کول او روغتون ته بیول او د هغه څخه مرمۍ کښل د هغه ستا غلطي ده خو ته خپله غلطي اصلاح کولی سې زه تا ته یو بله موقع درکوم مړې کا بیا زه سواتی لکوم پاج میاشتې مخکې کومندان یشوردن د مخدره توکو پر ضد عملیات وکړل او د مخدره توکو څلور لوی قاچاقبران یې د منځه یوړل راپورونه وایي چې د کومندان یشوردن د مرګ تر شا د توکو څلور لوی سرچینې وایي چې هغه د سمېدو په حال کې و خو د ناڅاپه ساه بندېدو له امله هغه مړ شو هغه مې مړ کی ادرس په میسج کې دراستوم یوازې به راځي او یوازې به خپله مېرمن بیا هغه څه وویل چې سواتی چیرې ده په علی باغ کې ده علی باغ څو ماموریت لري کاملې شه شپږ او د هغو مشر څوک دي ګای چونډی هغوی پولیس په لاس را کوي ولې نه ساون ته موږ څو موټره لرو څلور صاحب زه بخښنه غواړم
ما چې ستا سره هر څه وکړ د سواتي دپاره که په موږ کې یاري وای د هغه یې کول په سواتي به هیڅ نه کېږي. او مایا موږ یې پیدا کوو اتله سواتي خو مو پیدا کړه اول به هغه راولو یشه په داسې حالت کې یچی نسته تاسو ورسئ امادګي ونیسئ د سیروم پایپ بیرته ورواچوه صاحبه یې غواړم خورکي یوه دانه زورووره د درد پیچکاري راولګوه د درد راولګوه چې د نشې د راونه لګې کنی چې د فرصت راغلم اول تا وشنم یاشا ګوره مورځه ولی دغه سي راځه چې ځو یستا سواتي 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 یاشا یاشا کومک مې وکړه یاشا سواتي یاشا کومک مې وکړه یاشا بله اتول ستا اتول خبر وما چی نستا چی غلطی وی که خپلا زن وجنی تو ام نپاتیش رزیله ستاد شش مایا زمانه دا پکار آقا دریمی پکار و او تیمی پکاری تدل تراتی او که آقا کماندان مرسو دا آقا دی میرمانی پا کسی که تو ام نه دا از مجندو آل را مرکی ستا خوبا تا چیش غواری غوارم چی تا جوانده مرکم کدی ملګری در سره و نو تو خو بجوندې پاته سي خود ما یا خون بیا ستا په غاړه دی یو از در زما
یوازې ته پاتې وې. شم تو ورسه چپیه نشده مره کرزیل دلت الورم و پسر خیجه زما یا لاندې دراستو مایا چلی سرم راسم دایه ورمان می پوراسو کومندان صاحب مایا انور انور ټول پات اسو مایا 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 تا ته نه ویلی چې ته به تر مرګ وروسته لا پریشانه
شکم لیشه یو نوی جاسوس مو پیدا کی سمد زدردم زمخستان لجنه وقت رازم موسیقی